نشنل يو ام ان اي پلا روانو الیکشن کمپین واوري اوس خلک ناشتي دواتا مړې شوي دي بس ته مورو کې ناشتي دو هي وته وي ته سو کې ويره دا چې سوق مړ دي وي د مرګره ما وي ډیر خطرې وي بس مال بوجري تم رات نو شپې ولا اوري ما سره به ډیر زیات ټیم تیرولو هي وته خوا کې ناشته وته وي وي قران یا قزم لدا خوا کې سړی ولا په خپو خپې خوي دی وته وي وي خپو چته کې دوا بوکو چاخه لګو بزرا پاسې ده وي وي خپو باسه لاټین تباه ده